تازه خبر د پاکستانی پوز یو سلو دیرش افسران هلاک شوي د پاکستانی پوز اعلان غټ افسران چا وژلي دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي د پاکستان د پوز ویان تازه څه ویلي او کومې څرګندونې یې کړې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درنو لیدونکو السلام علیکم د پاکستان پوز ویلي از می استحکام د ترهګرۍ ضد هر اړخیزه کمپاین دی پوځي عملیات نه دی او سږ کال یې یو سل اووه دیرش پوځي افسران او عسکر وژل شوي د پوځ ویان جنرال احمد شریف چودري مطبوعاتي غونډې ته په وینا کې وویل امنیتي ځواکونو د ترهګرو او سهولتکارو پر ضد 22409 عملیات کړي په دغو عملیاتو کې سږ کال یو سل اووه دیرش پوځي افسران او عسکر وژل شوي دي پوځي ترجمان وویل په دغو عملیاتو کې 399 ترهګر هم وژل شوي چې پکې یو دیرش مهم ترهګر هم شامل دي وسلوالو خلاف د امنیتي ځواکونو د ګامونو په اړه پوځي ترجمان وویل زموږ مسله دا ده چې انتهایي سنجیده مسلې هم د سیاست ښکار کوو د عزمي استحکام عملیاتو په اړه نوموړي وویل عزمي استحکام د ترهګرۍ ضد هر اړخیز کمپاین دی پوځي عملیات نه دي په 22 جون په اپیکس کمیټي کې د دې فیصله شوې په دغه غونډه کې ټول حکومتي او پوځي مشران موجود وو هغه وویل د عزمي استحکام د ضرب غضب عملیاتو سره موازنه کول سم نه دي او زیاته کړه د یوې بیانې تر مخه د عزمي استحکام لانجمنه کولو هڅه روانه ده د نوموړي په خبره د 22 جون په اپیکس کمیټي کې د نېشنل اکشن پلان په حواله جاج اخیستل شوی په هغه ورځ او بیا د هغې دوه ورځې وروسته د وزیر اعظم د دفتر څخه بیانونه جاري شوي خو بیا هم یو مضبوطه لابي غواړي چې نېشنل اکشن پلان او عزمي استحکام مقصدونه ترلاسه نه شي نوموړي ونه ویل چې دغه کومه لابي ده په 22 جون اسلام آباد کې د وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ د نېشنل اکشن پلان د اپیکس کمیټي په غونډه کې د ملک څخه د ترهګرۍ او تندروي د ختمولو لپاره د ترهګرۍ مخنیوي د قامي کمپاین د بیا فعالولو لپاره د عزمي استحکام په نوم عملیاتو منظوري ورکړل شوې وه پاکستان کې د حکومت مخالفه ګوندونو پاکستان تحریک انصاف او عوامي نېشنل ګوند او جمعیت علما اسلام ګوند د وړاندې نه د حکومت د دغه پریکړې مخالفت کړی او ویلي دي باید د عزمي استحکام په اړه پارلمان په اعتماد کې اخیستل شوی وای د پاکستان پوز په 15 جولای ویلي و د پوز د مشر جنرال عاصم منیر په مشرۍ د کور کمانډرانو غونډه شوې ده او فورم د ملکی امنیت د مجموعي صورتحال جایزه اخیستې او عزمي استحکام په مختلفو اړخونو پکې تفصیلي بحث شوی و د پاکستان پوز ویلي و د کور کمانډرانو په غونډه کې په ملک کې د تلپاتې ثبات او اقتصادي خوشحالۍ لپاره عزمي استحکام د ترهګرۍ او غیر قانونه حلو زلو ختمولو لپاره د وخت تقاضا ګرځول شوې وه د پاکستان د پوز ویان په خبري غونډه کې د حقيقي ترهګرۍ او ډیجیټل ترهګرۍ یادګیرنه هم وکړه چې دا یو ډول ترهګرۍ ده